او لکه لړم د خپل مور په وجود خله لګوي. لکه لړم د خپل مور په وجود خله لګوي داسې سیری دی راخکاره کړی د هیواد نقیب صاحب را سره ناست دی. نقیب صاحب نن در سره د یو داسې ملګري غزل شریکوم چې نوم یې دی کاروان مومند. په دوبۍ کې ژوند کوي او د شاعرۍ په صفت کې ورته دا ووایم چې ریاض ته تللی وم نو فاروق سالار صاحب را سره ناست و. نو چې کله یې خپل غزلې وي نو د موبایل نه لګیا و. چې کله یې د کاروان مومند شعرونه وي نو مطلب د کاپۍ په ځای د کوپړۍ نه لګیا. نو ما چې د کاروان مومند د ښه شعر یو دا ښه ثبوت دی بالکل چې یو سړی د زړه نه وي. زما خو خیر هغه چې حافظه نه یې زه د موبایل نه وایم. وایي چې ماتم به وباسي جلوس زما په یاد تاریخه. ماتم به وباسي جلوس زما په یاد تاریخه او پیدا به نه کړي بل زما غوندې برباد تاریخه. ډېر خیر او د محبت داستان به یار اختتام ته رسي. د محبت داستان به یار اختتام ته رسي لکه بکتاش لکه مومن لکه فرهاد تاریخه. ډېر خیر ډېر زبردست. او لکه لړم د خپل مور په وجود خله لګوي. لکه لړم د خپل مور په وجود خله لګوي داسې سیری دی راخکاره کړی د هیواد تاریخه. لکه لړم د خپل مور په وجود خله لګوي داسې سیری دی راخکاره کړی د هیواد تاریخه. او هغه بادشاه به د مکی کوڅو کې خیر ټولو. هغه بادشاه به د مکی کوڅو کې خیر ټولو. عجبه نه ده د طارق بن زیاد تاریخه. ډېر خیر. او تا خو د خپل نامې لاج هډو ساتلی نه دی. تا خو د خپل نامې لاج هډو ساتلی نه دی تا کې اسلام کوم دی د ټول اسلام آباد تاریخ. ډېر خیر. او تا خو د خپل نامې لاج هډو ساتلی نه دی تا کې اسلام کوم دی د ټول اسلام آباد تاریخه. او د دسمبر د څوارلسم تاریخ واده یې کړی. د دسمبر د څوارلسم تاریخ واده یې کړی. وخت زر تیر شه داسې واوړه لکه باد تاریخه. او کیسه خوانۍ او کبابړه نړۍ وپېژنده. کیسه خوانۍ او کبابړه نړۍ وپېژنده تا خو به هېر کړي د منګولو د جلاد تاریخه. کیسه خوانۍ او کبابړه نړۍ وپېژنده تا خو به هېر کړي د منګولو د جلاد تاریخه. او د زوړ اخبار د څوارلسم اګست سرخي هم پکې. د زوړ اخبار د څوارلسم اګست سرخي هم پکې. زه دې هم خلکو ته ښودلې مزاد تاریخه. ډېر خیر. او هم دا انسان اوس د جهان لا زیته تنگ دی. هم دا انسان اوس د جهان دا زیته تنگ دی. هم د ډکړې لشر او د پسار تاریخه. او دا څومره پټ حقیقتونه برسېره دې کړل. دا څومره پټ حقیقتونه برسېره دې کړل. کاروان مومند دې خو خيار کړو خو استاذ تاریخه. ډېر خیر. ولا چې دې غزل سره څومره صفاتو کې نو کم نه. هر شعر انتخاب ډېر بهترین کلام. ډېر زبردست.